اګران کوتونکو سلامونه کوم الف خان شیرپوی ما کیمرامن ناصر یاسر خان دی او دا مخال ز په ادیزو کې موجود یم دا یو واتس اپ ګروپ دی ادیزوال ادیزوال په نوم باندې یو واتس اپ ګروپ دی او دا د غوې غ کامیابی ده چې نن دا پزرګو تماشبین چې کم دی په دې ازغه ازغه ماحول کې په مخونو باندې خنداګان دي او د کبړې یو لوی ټورنمنت چې کم دی هغه اختتام پذیر کیږي او نن پکې فائنل دی او دا فائنل له دغه تماشبین داغلی دي په داسې حالاتو کې چې ګرانی ده بدمنی ده لا قانونیت دی او بیا په کلیواله سطح باندې په دغه ماحول کې کبړی را جوړول یعنی د جنگ جګړو ماحول خوم دی نفسا نفسی ده نفرتونه دي خو یقینا نن چې کم دی زه شاید اقبال صاحب چې زموږ یو تکړه خبریال دی او د هغه چې څومره ټیم دی نو هغه ته زه خراج تقسیم پیش کوم کبډي به شروع کیږي او دغه کبډي به هم درسره شریکو په دغه دغه کې کبډمار روتل او په دې کبډمار ټیم کې دا سیدي چې نیشنل او انټرنیشنل لوبغاړي پکې خوم شته دي خو د بده مرغه هغوی ته هغه توجه نه ورکړې کیږي دلته هغه وسایل نشته دا د سیند په غاړه دوی په خپله اپنی مدد اپ په خپل خرچه باندې دا ګراوند چې کم دی دا جوړ کړی دی د کبړمارو ته چونکی دا د حکمرانانو د سیاسي خلکو زموږ لپاره میدان کې دا ګرا لکی مروه ټیم د میلمنو ته هر استقبالو کې لکی مروه لکی مروه ترې لکی مروه رازو دا نو ګرا کوم دا بس شریکو تم سره اوسه سانو زر جی ډیر مننه کوم او دغه خبره دا چې کم دا اوس نن چې کم دا فائنل ایونت کی نو دا د ادیزوال گروپ دا امبریلا د لاندې کیږي او د سره په خصوصي توګه باندې زنګ مرستيال دي شمه بناسپتی اینڈ کوکینګ آئل جوړولو والا اداره ایسوسییټډ انډستریز لیمیټډ نو شیرا شاید خپل سب دغه پښتنه وم کو چې نن دا پزرګو خلک دلته راغون شي دي یقینا نن دغه سپانسرشپ هم دي دا مې ډیره خبره سکیورټی نشته انتظامی ته تاسو په دې عزیز غما خول کې دي خلکو ته کومه خوشحالي ورکړه په دې خلاص وایي سکیورټی خو الف خان صاحب تاسو ته پته ده چې سکیورټی صورتحال خو زموږ د ملک مجموعي تور باندې خراب دي خو په انفرادي توګه باندې زموږ د ډیسټریکټ په لیول باندې د 400 په لیول باندې خو خراب ترين دي اب تر صورتحال له اور دین علاوہ کدا تاسو وای چې ما به لوکل انتظامیہ یا لوکل پولیس نوی خبردار کړي نو باقاعده می خبردار کړي دي او تر نن 2 بجو پورې زه اغي سره ان کانټاکټ وم اوس دردم سب یو شیبه پس دردم یو غنټه پس دردم تر اوسه پورې جتا سو ګوره اس قسمه سکیورټی نشته خشه اقبال صاحب دی واتس اپ ګروپونو نه هم د غپ شپ دغه جوړ کړي تاسو د واتس اپ ګروپونو نه سپې دی واغستلی او نن په دې ازغز د ماحول کې په دې ګرانه کې په دې بدمنه کې په دې لا قانونیت کې د دې ځوانانو په مخونو د خنداګانې اکثر داسې کبړې په جنگ جګړو ختم شي سوشل میډیا ته کم جونګه سماجی رابطې چې وتم په پښتو کې وي یا په اردو کې وي سماجی رابطې چې کم ده دا واتس اپ ګروپونه چې کم دي نو زه په خپل ذاتی اصطلاح کې دې واتس اپ ګروپونو ته زه ډیجیټلایز اجره وایم دا ډیجیټلایز اجره چې دا د دې ګورې جی تاسو ټیکنالوژي هغه تاسو باندې منصر ده چې تاسو خو یوز کوي او تاسو خراب یوز کوي دا تاسو په خپل منټل کیلیبر باندې دا یا تاسو په مایند سیټ باندې دا یا تاسو چې کوم ذهن سازی شوی دا په هغه باندې دا نو زما چې کوم مایند سیټ ته نو هغه د هغه نه ما فائدہ واغشته او ما د کلی زلمی په یو پلیټ فارم باندې راغونډ کړ او تاسو نن دا سونه غیر چا پیر په زرګونو کسان یې په دې کې نیمه نزیات چې کوم دینو هغه د ادیزوال ګروپ ممبران دي او دی په دې سوشل میډیا په پلیټ فارم باندې راغونډ شي وي دی وخت کې موږ سره غنټ مېر تعداد دې په دغه کې او الف خان صاحب دین علاوه دلته مونږ په دې پلیټ فارم نه انفرادي مسلې ډېرې زیات حل کړې تقریبا 6.5 انفرادي مسلې حل کړې دي دین علاوه په غټو مسلو کې زموږ سوی ګیس ته زموږ د بجلی مسله ده او نور غنټ مېر د وبو مسلې دي چې مونږ دې پلیټ فارم نه حل کړې دي شاید بل څه دلته ټیلنټ شته په کبړې کې خو هغه مواقع نه ورکړل کیږي لکه نن دا ګرون چې کوم دي تاسو خپل مدد په خپل دغه باندې جوړ کړی دي یو 10 سوال کوم بل دا کوم چې اکثر کبړې شو هغه په جګړه ختمه بالکل جګړه ختمولو لپاره زه تاسو ته یو خبره زه بخنه غواړم نه هیر شو د ادیزوال ګروپ شاته مونږ یو بل سبسیډری ګروپ جوړ کړی دي چې هغه ته مونږ ادیزوال هر اول دستا وایو هغه هر اول دستا کې مونږ سره شپېته ممبران دي هغه هغه تاسو په دغه باندې تاسو کیمرې خولې شي نو هغه باقی دا ویزیټینګ کارت دا چولې دي ویزیټینګ کارت نه ائیډنټیفیکیشن کارت دا چولې دي او هغه د دې ټول منیجمنت سنبال کړی دا هغه ګروپ ممبرانو نو مونږه خپل مدد اپ په تور باندې لکه دا مونږه کولای یو خو
دوی کبرمارو ته چری سرکار موقعی ورکی حکومت ریاست ورکی نو دا ویل چې بالکل جی په مستقبل کې کلکدی ته یو خاطر خاد غو ملوشي او دی ته شابسي ملوشي او دی ته مواقع ملوشي او څنګه جما په خپل خبرو کې مخ کې وي کدی ته سټیډیم فیسیلیټیز ملوشي نو زه باور لرم چې لکه زمونږ د دې ضلع 400 نه خو نو موړي کبرمار وتی شي ډیره ګرانه خبره ده جی ډیره ګرانه خبره ده او زه په دې کې زه په خصوصي توګه باندې د شمع بناسپتی اینڈ کوکنگ آئیلینڈ جوړولو والا ادارې انډسٹریز ایسوسیټډ انډسٹریز لمیټډ د زه د تله شکر ګزار یم چې هغې مو سره په دې کې مرستیال دي او لکه ستاسو خبره به وکړم په دې ازغي ازغي ماحول کې زه به دا ووایم چې دا د باران هغه ړومبۍ قطره ده دې نه راتلونکي ایونټ چې کوم دي نو د ادیزوال ګروپ په پلیټ فارم باندې زموږ په پایپ لاین کې چې کوم دي نو هغه د ټینس ټورنمنټ دی د هغې نه پس د فوټبال ټورنمنټ دی او د هغې نه پس بیا د والیبال ټورنمنټ دی دا ټول سیزونه چې موږ وکړو نو انشاءالله زموږ ګروپ هم اسټبلش شي او دلته به چې کوم دی د لوبو یو خیال روچت یو آیډیا به ډیولپ شي دا کمیټه د دې بنیادی تاسو به عام طور باندې ګورئ چې په کلو کې دا کمیټه جوړی خو غډې رزر ختم شي د هغه مین وجه دا ده چې هغه درې قسمه عوامل کار فرماوي یو خو یا هغه کې سیاسي مقاصد دي یا پای کې ذاتی مقاصد دي یا پای کې ټول نغټ فیکٹر چې کوم دي نو چندي او ډونیشنز دي مونږ د ادیزوال ګروپ د کامیابی د ټول نغټ ضامن چې کوم دي نو دا درې دي مونږ دلته نه سیاست کوو نه ذاتی مفادات لټو او نه چندي ډونیشنز کوو نو لکه زه دا ګورم چې په دې تناظر کې زه ادیزوال ګروپ ته ګورم نو ماته د خپل ادیزوال ګروپ مستقبل چې کوم دي دا ډیر زیات روښانه او تابنده ښکاري ادیزوال ګروپ سره بل بیا یو مونږ بل ګروپ جوړ کړی دی هغې ته مونږ څنګه چې ما دا وی ادیزوال هر ولدسته دا هر هر ولدسته بیا زمونږ په مړی ژوندۍ کې ولاړی دا 60 کسان چې کوم دي دا 60 زلمي چې کوم دي نو دی که هغه زمونږ په کلي کې غم وشي که هغه زمونږ په کلي کې خادي وي که کوېدنې دي هر ځای ته زمونږ ملاتړ او مرستیال ولاړی دا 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 به بنیادی طور باندې دا د ډیویژن په سطح باندې دي نو زمونږ چې د لکی مروت یا د بنو چې کوم دغه دی نو هغه د بنو ډیویژن ریپرزینټ کوي زمونږ د 400 یا د پېښور ټیمونه چې کوم دي نو هغه زمونږ پېښور ډیویژن ریپرزینټ کوي دې کې مخکې هیڅ قسم میچونه نه دي شوی او دا زمونږ ړومبې ځل دی چې په دې میدان باندې اگر چې دلته وړو وړو وټکوټې سطح باندې شوي دي خو لکه دونه غټ ایونټ نه دی شوی نن د شبقدر د حکمرانانو لپاره چې دلته سیاست کوي دلته خلک نه وټونه اخلي ګروندونه وینې داسې مواقع وینې دوی صرف چې کوم دی نو د خپل ووټ تر حده پورې پولیټیشن دي او د خپل ووټه پورې دي سیاستدانان دي او چېرته چې الیکشن وشي او دی بیا خپل ووټونه والي صدر په وګه بیا شاته نه ګوري مونږ به انشاءالله نه سیاست کوو نه به ذاتی مفادات لټو او نه به چندې ډونه څنګه زه بار بار یو خبره کوم نو انشاءالله ولزیز زمونږ د ورکینګ سټایل چې کوم دی یا زمونږ د ګروپ چې کوم طریقې واردات او بالکل سیاست نه کتونکو تاسو دا شاید اقبال صاحب خبرې ورېدې مونږ ته په ارنګل باندې سوال وکړو ورسره چې کوم دی د هغې نه شروعات چې لکی مروت یعنی بنو ډیویژن چې کوم دی ورسره پېښور او 400 دې وخته پورې د 400 پوزیشن ډېر ټیک ټاک روان دي چورکې اخیري لمخات دي او ماښام بانګ وشو دغه باقاعده ټرافیان راغلي دي شمع بناسپتی دې ته تاوان حاصل دی خو زه دلته دا یو خبره کوم چې صحابیان یقینا دی وخت کې دا 400 چلی خو هغه دا سکیورټی له خاص سره ده د دې نه مخکې چې کم ناقصه صورت حال تیر شو د ډی پی او خلاف یو کمپین هغه کې نه 400 صحابیان کامیاب شو دویم در سوشل ورک هم کوي ورسره چې کم دینو سوشل اکټیویسټیم کوي کلی په کلی کمیټیم جوړوي خو زه مثال در کوم د شاید اقبال صاحب چې پادیزو کې کومه کمیټي جوړه شوې ده دغه کمیټه کې تر شپږ سو پورې کسان دي او تر شپږو سو نه زیاتې مسلې یې حل کړلې زه به راتلونکي وخت کې د دې کلي د شینولو ټورنمنټ تاسو ته ښایم شینولي زموږ دا ثقافت دی پخوا به دا کبډۍ وي کلي په کلي په دې ځای کې خور سړي په ټوټې باندې تمانچې ښودلې وي هلته سرګټ دغه کړې وي هلته آیس کړې وي نو په ځان نه پوهېږي نو بس په جګړه وي نو په دې ماحول کې
زما شاید اقبال صاحب سره د شورونه تر دې وخته پورې دا خبره چې ځکه کبړی ګنو ګورم ځکه چې د کبړی اینډ چې کم دی زما بس یو سوچ دا جوړ دی هغه په جنگ جګړه ختمیږي ودلته دا په زرګو خلک راغلی دي خو بالکل په پرم نه توګه باندې بار ته چې کم دی د دوی خپل سکواډ دی دننه چې کم دی نو دا چې کم کوي دا دیزوال دی د دې لپاره یو کمیټي جوړه شوې ده زه په دې چې کوم دي شمه بنسپتی دا بینر لګیدلې دي زمونږ منو چې چرې دغه شانتي سپانسرشپ شروع شي نو په کلیوالو سطحو باندې به دغه شانتي ټورنمنټونه سر ته رسي په کامیابۍ سره خو زه په 400 کې په لومړني ځل باندې داسې ټورنمنټ ویلم او دام د صحافیانو جیت دی چونکې زمونږ شاید اقبال صاحب یو ډېر تکړه صحافي دي نو په صحافت په میدان کې مورته مونږ وښودله چې په دې ازغي ازغي ماحول کې په دې نفسا نفسه کې په دې نفرتونو کې دا مونږ یو پښتون چې د یو بل خپې راکاږو په دې کې مورته مونږ ثابته کړه چې 400 تصویر چې کوم دی هغه ډېر پرم نه دی 400 خلک ډېر مینه ناک دي او ډېر پرم نه خلک دي نو ګرانو کتونکو اخیره لم خات دي څوک یې ګټي هغه به مونږ په دې په کیپشن کې ورکو چې دا ټورنمنټ دې ډیویژنو ګټو الحمدلله تر دې وخت پورې ډېر پرم نه توګه باندې دغه ټورنمنټ سر ته رسي او زه د 400 د شبقدر تحصیل د دیزو خلکو ته نن خراج تقسیم پیش کوم چې ډېر ښکلی انتظام یې کړی دی یو ډېر ښه اخلاقو له لاندې دغه میلمنو ته چې کوم عزت ورکړه د لکی مروت دا میلمانه دي زمونږ د بنو میلمانه دي بالکل نه محسوسوي هغوی راباندې بدماشي هم کوي دا هم درته وایم ولې چې د اخیري اخیري وختونو کې دا کوم حالات راغلل خو دوی ومنله نو دغه یو ټورنمنټ انشاءالله بیا هم ته امید ساتو چې دغه شانتې ټورنمنټونه را جوړی مونږ ولا را غواړي رم خوشحالیږي چې مونږ خلکو ته ډېر هم وایو چې 400 پورم نه خلک دي خلک یې نه مني نه نه ګوري دا په زرګو خلک چې دلته راغونډ شوي په دیزو کې د سیند په غاړه یو ډېر ښکلی ټورنمنټ روان دی یو ډېر ښکلی انتظام دی ډېره مننه خوشحاله شي.